Vikram. Kaka Nasi, kaka. Eh. Kaka. Eh, kaka. Nasi. Mau wala mo rusto kawa. Pati dali sa kapakegam. Nasi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Che mashum kini je. Daga qadar kawa. Qadar. تا ماشوم تانن لو منی سپ نه واپس ک کنه سره بدی چا پلار جمعه ترا ولی تل لس روپے ور کا چستا خوا کے کنا سی را ولی کا وے داشی لس روپے ولا ور کا خوشان دې ور تو وایا دا حساب دان سره پکار دی چې دا کس شاته کوم دې چرته شاته کوم دی ما چرته شاته کبی دا چا بچی دی هغه یکه هغه لاړ کې ناست هغه دومره ویری دی هغه خیری سب تاغه پخپل ورسه دو ګوره ورته هغه لاړ عبدالقیم سی هغه دیوال سره کې ناست قطعا دا شی مکه وای ګوره قطعا دا شی مکه وای که یو ماشوم راغه زما په دې مسله باندې کې نه زب هغه ځای کې ودرېږم موز به کوم خو ماشوم ته بدانه وای چې غلو امتیاز یو کړ زی پاکوم کنه تا ته به صفا جمعات میلاویږي بالکل دا شی مکه وای الله مبخر بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم مشران گشرانو ویڈیو تاسو کتلا او ما ته حکم اس کم دایو داسې خبر جواب ملاو شو چې هغه زمون په 98-99% جماعتونو کې زما خل 98-99% خلک دا خبره کوي خو زیات تر څه یو بل ته خبره کوي مونږ د چانه نه گایډنس اخلو او نه بده خبره مونږ ته یو گایډنس ملاو شو دی هغه گایډنس درځي به ماشومان شاته لګي بھائی چکم زما د کور ماشوم دے زما خپل ماشوم دے اواز ما سره په مخ کې سب کې مخ کې ودرې کی او چې د بل کس ماشوم دے اواز شاته لګا ما دا زمونږ د دوهرا معیار دے خو په دې ویډیو کې چکم ماشاءالله زمونږ باشرا یو خوګ علم دے د جمعې په واز کې متدا خبره کینو زما خل دې خبر کې سو وزن خو بهي خامخه ما به هم دا سوچ کوم خل تاسو دا سوچ کوی چکل وس کې ماشوم جمعه ترغه او ډېر د شوق نه په مخکې صف کې کېناستو او هغه مونږ شاته ولګو نو شاته صف مونږ خو مخکې مشران چې کوم دي الله تعالی ته د زارو قطارو ته مونږ جاړو د الله تعالی نه د خپلو غنمونو مغفرت غواړو او دا ماشومان مونږ شاته لګلي شاته ماشومان ته هغوی کلر چوټیو ته ملاو شي هغوی هغوی که هر څه کوي که جومات کې منډې وهي که دکې یو بل ورکوي که چغې وهي او خاص طور زنګ چې دا غټ غټ جمعتونه چې کوم کیږي جمع چې زم کوم کیږي پای کې چې کسان پکې غني نو شاته ماشومان ته به خپل مرزي چې سار سکي او دا ویډیو په دغه خاله مکمل خونه ته جوړ شوی خو زما خیال زما یقین دی ملو سی د دې حل بده ور کړی چې به د هر دو مشرانو په میز کې به یو ماشوم ودروي چې دې ماشوم ته د ورانی مقنه ملاويږي دې ماشوم ته د رکوع د سجده د قیام د سلام ګرځولو طریقه وته او ته پته ولګي نو که دې مونږ شاته ولګو یو خو دته دورانی کلو ازادي بی بل د بده سزده به نه کي هم نه ماشومان به سبا له زموږ په مخکني صفونو کې ولاړي هم هغه شانتې څنګه چې نو د دنیا خلک نه بوله د مونځ چل ورځي او نه بوله د سجدو چل ورځي او نه به د رکوع چل ورځي نو رای زما ده کېدی شم غدلم کېدی شم صحیح کېدی شم په فیسبوک کمنټ کې تاسو ما خپل رای کولی شئ دعاګانې کې یاد ساتئ السلام علیکم